بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر سټوډنټس امید لرم چې ان شاء الله تاسو ټول بخیر. انفورچونټلی ما لیکچر ریکارډ کړو خو زما د مایک چې کوم د بند پاتې شو ډیټس وای چې زما څومره هم خوري و هغه دغه سلاړه په هر حال مونږ تاسو به همت نه وینو ان شاء الله موو فارورډز مطلب مخکې به مونږ تاسو زو ټیک ده. نو پاره کې کومه بلا شین چې کوم ډیسکس کړیو او د څه کار کوو کنه چې ما الریډي دا ټاپک چې کوم دی کنه یعنی زمونږ تاسو ټاپک چې دی هغه النر نرو دی لیکچر نمبر 4 دی صحیح شو. په تیر لیکچر کې چې کوم دی مونږ تاسو په ایگزیلری نرو باندې په مسکولر کیوټینیس نرو باندې په ریډیال نرو باندې په میډیال نرو باندې په دې څلور نرو باندې مونږ تاسو کړیو خبره کړو د کم ځای نه دارا پیدا کیږي څنګه ځي کوم عضلې د مثال د میسیج ورکوي دا ال چې څومره هم زمونږ سره دا خبره ودا مونږ تاسو ټوټلی پاره کې څه شي کړو ډیسکس کړو. راځو نن چې کوم دی مونږ تاسو په دې کې څه شي ریکارډ کوو په دې کې مونږ تاسو چې کوم دی روټیټر کف چې کوم مسلز دي مونږ د دې په اړه باندې خبره کوو. لیکچر ما چې وګورم چې مثال ریکارډ شروع وکړم نو روټیټر کف چې کوم دی دا مطلب یو ټاپک مخکې زمونږ تاسو دغه نه زمونږ تاسو په اصل کې میډیا نرو راځي خو ان شاء الله اول دا ډیسکس کوم چې دا الریډي په بورډ باندې ما لیکل دي نو دیټس وای بیسیکلی زمونږ تاسو سره چې کوم روټیټر کف دی په روټیټر کف کې زمونږ تاسو سره چې کوم امپورټنت سیز دی هغه څه شي دي زمونږ سره مسلز دي ټیک ده. بیا د دې مسلز انرویشن دی ټیک ده یعنی د دې مسل تاسو څوک سپلای کوي زمونږ تاسو سره چې کوم اولنې مسل سوپراسپاینیټس مسل دا انفراسپاینیټس مسل دا ټیریس ماینر مسلز and then subscapular muscles چې کوم دي کنه دا څلور مسل چې دي دا په روټیټر کف کې چې کوم دا زمونږ تاسو سره چې دي دا شامل دي. ها چې کوم سوپراسپاینیټس مسل دی ویری امپورټنت دا زمونږ تاسو سره چې کوم دا سبسکیپولر نرو دی ته سپلای کوي او دا کامنلی موست کامنلی دا انجر کیږي هم یعنی مطلب کله یو کس اکسیډنټ وکي ټکر وکي یا مثال بل څه کوم مشکل سره مخامخ شي سو سوپراسپاینیټس مسل چې کوم دی دا موستلی سکیږي زمونږ تاسو سره انجر کیږي ټیک ده. د دې چې کوم زمونږ تاسو سره سپلای ورته څوک کوي سبسکیپولر نرو چې کوم دی د لپاره سپلای کوي. تاسو ته پته ده سبسکیپولر نرو چې کوم دی دا زمونږ تاسو سره د کم دینه د دې اوریجینیشن کېدلو ویری امپورټنت تاسو ما په مکمل پاغه چې کوم چارت ما درته جوړ کړو مکمل د اپرلین نروپلیکس چې کوم پاغه کې ما تاسو دا خودلیو چې زمونږ تاسو سره چې کوم اپر ټرنک چې کوم دی یعنی سپیریور ټرنک چې موږ ورته وایو هغه نه زمونږ تاسو سره دوا نرو چې کوم هغه ایرایز کېدل پاغه کې یو سبسکیپولر نرو او بل چې کوم نرو ټو سبکلیویس چې سب کلیویس مسلز ته هغه سپلای کوله او نر چې کوم سبسکیپولر نرو هغه سوپراسپاینیټس انفراسپاینیټس اینڈ شولډر جاینټ ته هغه څه کوله زمونږ تاسو سره سپلای کوله. ها بیسیکلی دا مسل چې کوم دی کنه دا په روټیټر کف کې زمونږ تاسو سره کوم وظیفه تر سره کوي مثال کوم فنکشن کوي دا زمونږ تاسو سره ابډکشن چې کوم دی کنه د ارم ته ابډکشن چې کوم موومېنټ دی حرکت دی ابډکشن دی ته مونږ تاسو وایي صحیح شو یعنی مطلب د خپل ځان نه لري یو چیز وړل دیٹ از کالډ ابډکشن کلیر ده. سوپراسپاینیټس او انفراسپاینیټس طرف ته راځو دا هم زمونږ تاسو سره ویری امپورټنت چې زمونږ تاسو سره سبسکیپولر نرو چې کوم دی کنه دا ورته سپلای کوي او ایکسټرنلی روټیټ د ارم چې کوم دی کنه دا زمونږ تاسو سره ایکسټرنلی څه کوي روټیټ کولی شو یعنی موږ ابډکشن هم کولی شو موږ ایډکشن کولی شو ایکسټرنلی هم روټیټ کولی شو انټرنلی هم موږ تاسو روټیټ کولی شو. نو د هر یو مسل چې کوم دی خپل ځان کار دی. راځو ټیریز ماینر مسل ته چې دې لپاره څوک دې لپاره سپلای کوي زموږ ته سره دا چې کوم دی ایگزیلری نرو ورته سپلای کوي او اصل کې دا ارم ته کم یو روټیشن ورکوي دا زموږ ته سره ارم ته چې کوم دی کنه ایکسټرنلی دا روټیشن ورکوي صحیح دا ایکسټرنلی روټیشن ورکوي. راځو سبسکیپولر نرو ته زموږ تاسو سره کتا سو ته په یاد شي زموږ تاسو سره یو اپر لوور اینڈ توریکو ډارسل نرو چې کوم وو اپر سبسکیپولر نرو lower subscapular nerve ULT په نوم باندې تاسو ته ما یو ټریکم په درو and thoraco dorsal nerve نو زمونږ سره چې کوم subscapular nerve دی یعنی مثال هغه ته کم مسل چې کوم دی هغه ته upper and lower subscapular nerve چې کوم دی دا ورته سپلای کوي څوک ورته کوي upper and lower subscapular nerve ورته سپلای کوي. کار یې څه دی دا ارم ته ایډکشن ورکوي چې کله موږ ایډکشن وکړو کنه نو ایډکشن څوک ورکوي سبسکیپولر مسل چې کوم دی دا زمونږ سره ورکوي. نو دا یو ډایګرامیټیکلی ما تاسو ته خودلی و چې مثال بر چې کوم دی سوپراسپاینیټس ور سره انفراسپاینیټس مثال کے طور پر دا زموږ سره ټیریز ماینر مسل او دا ټوټلی چې تاسو کوم کاری دیٹ از کالډ سبسکیپولر مسلز نو دا ټوټلی مکمل دی ته موږ څه وایو روټیټر کف مسل ورته وایو چې زموږ مثال د لاس کوم موومېنټ چې دی دا موږ تاسو په اسانه سره ورکولی شو. نو راځو دې پسې چې کوم دی او زموږ تاسو سره چې کوم د النر نرو دا ها ډیر سټوډنټس زموږ تاسو سره چې دا کوم النر نرو دا النر نرو تاسو ته معلومه ده چې زموږ تاسو سره چې کوم هغه چارت کچا ته یاد وي چا کتلی وي
نو په چارت کې چې کوم د موږ تاسو دا ویلی وو چې زموږ سره کوم C8 او T1 دی دا چې کله کمباین شي زموږ سره چې کوم دی کنه انفیریयर ټرنک جوړیږي انفیریयर ټرنک بیا ډیویژن ورکوي انټیریयर اینڈ پوسټیریयर دا هم اکه چې کوم انټیریयर وکنه هغه بیا بالکل کنټینیوسلی دی زموږ سره څه جوړوي زموږ سره چې کوم دی میډیال کار جوړوي او د میډیال کار نه زموږ سره بیا څوک جوړیږي ulnar نر جوړیږي تاسو کتلی شي په اولنې لیکچر کې دا ټوټلی ما څه کړی دا ډیسکس کړی دا نو اوس په دې کې چې کوم دی زموږ سره د دې روټ چې کوم دی کنه روټ په دې کې زموږ سره د دې روټ پسې یو خبره روټ چې کوم ویلیو دا روټ ویلیو اوله خبره دویمه خبره دا چې دا به مطلب د دې کورس چې کوم دی کنه دا به د کم زینه تیریږي زموږ سره صحیح شو دوه خبره دریمه خبره دا چې دا نرو کله موږ تاسو ګورو نو مطلب دا چې کله زموږ سره ډیسفنکشن وشي یعنی ډیمیج شي خراب شي نو هغه بیا موږ تاسو ګورو ها زموږ تاسو سره چې کوم دی کنه روټ ویلیو د دې څه دا زموږ تاسو سره د دې چې کوم روټ ویلیو دا هغه C8 or T1 دا which is very very important for MCQs clear دا وړي MCQs دی باید تاسو ته دې پته وي چې مطلب د روټ ویلیو څه شي نو اوس دلته کې کته شو ګورئ چې ډایګرامیټیکلی کوشش کوم چې مثال زه تاسو ته دغه کم ریډیس کم اډو کې دی کنه سوري هیومرس دا هیومرس کم اډو کې دی زه تاسو ته جوړ کما دا زمونږ تاسو سره څه شو دا یو هیومرس اډو کې شو کلیر دا ورپسې چې دا زمونږ تاسو سره ریډیس مثال کے طور پر النا بهر حال دا تاسو بیا وایم صحیح ده ها اوس تاسو ته بخکاری دلته کې چې کم دي زمونږ تاسو سره کارپل راځي چې اته اډو کې دلته کې لري صحیح شو کلیر دا کارپل شو اینڈ دین بیا فلینجز راځي په دې پسې مطلب ګوته راځي کلیر دا ها اصل کې لکه تاسو ته چې ما وایي چې C8 او د T1 چې کم دي مطلب دا مخ کې زی او بیا ټوټل خبره تاسو ته یاد ده میډیال کارډ راځي او د میډیال کارډ نه زمونږ تاسو سره چې کم دی کنه النر نرو جوړیږي نو اوس دا النر نرو چې کم دی کنه دا بیسیکلی دا څه کیږي زموږ تاسو سره چې د دې مطلب چې دا کم ارم ریجن دی کنه کله چې د دې نه ارایز ولا لیټ سپوز دا زموږ سره د میډیال کارډ نه ارایز و نو دا زموږ تاسو سره راځي څه شي ګوره دا زموږ تاسو سره اناټومیکل پوزیشن دی دا داسې روانه شي زموږ تاسو سره میډیالي کله چې مطلب زموږ تاسو سره د هیومرس میډیال اپیکنډایل تر ورسېږي د دې سره لاندې شاته دا مطلب تیریږي او چاته داخليږي زموږ تاسو سره ارم ریجن ته داخليږي نو مینز دیټ چې کله مطلب دا دې سره ورسېږي نو دا زموږ تاسو سره څه شي دا زموږ تاسو سره میډیال اپیکنډایل ها دا میډیال اپیکنډایل دا به دې سره ورسېږي کله چې مطلب دې سره ورسېږي دلته به د دې شاته به تیر شي او چرته به داخل شي زموږ تاسو سره دا به زموږ تاسو سره چې رقم الله اډو کې یا اولنا اډو کې چې کوم تاسو ورته وي دې ته داخل شي او بیا بلاندې زی کله چې لاندې راځي نو دلته کې په دې کار په چې کوم زموږ تاسو سره اډو کې په دې کې کو تاسو پته دا ټریپیزن دا ټریپیزیټ دا کیپیټیټ دا هیمیټا صحیح شو دا ټول اډو کې دلته کې زموږ سره مطلب موجود دي نو دا به چانه تیریږي چې کوم هوک اف هیمیټ ها دا به هغه نه تیریږي او دلته کې بیا زموږ تاسو سره یو سیز د زموږ ورته څه وایو ګیان ټنل ورته وایي څه ورته وایو ګیان ټنل یو ګوره کارپل ټنل یو ګیان ټنل دی په کارپل ټنل کې چې کوم تاسو ته بیا چې میډیان نرو اینڈ میډیان آرټری ویری امپورټنٹ فار MCQs بیت تاسو ته دې پته وي او دلته چې کوم زموږ تاسو سره ګیان ټنل له دا مطلب دی باندې بس کیږي داخلي کې با او زموږ ته کوم ارم ریجن دی سوري هاند ریجن دی دته بس شي کې ځان براسوي نو اوس دلته کې چې کوم دی د دې کورس تاسو ته پته ولګیدل چې کورس په داسې کې زموږ تاسو سره چې دا برازي ارم نه با چې کوم دی کنه دا بس کېږي د میډیال ایپی کانډایل چې کوم دی کنه د دې سره به تیریږي چرته به داخليږي زموږ تاسو سره 4 ارم ته داخليږي او د 4 ارم نه بعد به بیا د زموږ تاسو سره چې کوم دی کنه د ګیان ټنل چې کوم ګیان ټنل دی دا په مطلب دې څه کې کراس پې کې او چرته به داخل شي هاند ریجن ته به داخل شي کوم څه به داخل شي هاند ریجن ته به داخل شي اوس په دې کې زموږ تاسو سره خبره ده چې ان کیس مطلب زموږ تاسو سره دا څه شو یعنی مطلب د دې فنکشن چې کوم دی کنه هغه زموږ تاسو سره خراب شو لیټ سپوز موږ فنکشن ګورو څه کار کوي دا زموږ تاسو سره ګوره زموږ تاسو سره چې کوم دغه النر چې کوم نرو دی کنه دا لیټ سپوز په دې میډل اپیکنډایل کې دلته کې دې څه شو ډیمیج ورته شو خراب شو یا لیټ سپوز چې دا کوم هوک اف هیمیټ کنه دلته کې مثال دا نرو زموږ سره خراب شو نو په اصل کې زموږ سره دا مشکل په کوم ځای کې را پیدا کیږي یو خبره خدا دا
چې مطلب دا زموږ سره په میډیل اپیکانډایل کې میډیل اپیکانډایل ورپسې چې کوم دی کنه هوک اف هیمیټ دلته کې دا خرابېږي زموږ سره. اچھا کله چې دا زموږ سره خراب شونه نو ګوره د الله چې کوم نرو دی کنه داسې تیریږي زموږ سره ګوره داسې زی چې کله مطلب په ګانټن باندې داخل شي لاس ته زما لاس ته داخل شو نو ګوره نرو چې کوم دی الله نرو دا زموږ سره 1 صحیح 1 اور 2 چې کوم د هند پورشن دی یعنی دا ګوتې نیم څخه او دا پورا دا څوک سپلای ورته کوي دا زموږ تاسو سره النر چې کم نرو دی 1 صحیح 1 اور 2 چې کم پورشن دا کنه پورشن اف هند دیتا څوک سپلای کوي دیتا النر نرو ویری امپورټنت دا هم سپلای ورته کوي. ها اوس کچرته ان کیس دا نرو خراب شول نو زموږ سره بس څه کار وکړي ټیک دا جست 1 منټ. ها اوس دا نرو چې کم د لیټ سپوز خراب شول نو ګوره زما چې کم د لاس دا کم تینار مسل دي د هایپوتینار مسل دي ګوره دا سپلای خو دې کوي کنه نو مینز دیټ چې زما چې کم هایپوتینار مسل دي دا هم پکې رالل تینار مسل هم لګ ډیر تر تینار مسل ته هم سپلای کوي نو تینار مسل هم پکې رالل نو ته ماته دا وایي چې کم مسل یعنی دا ډیس انفیکټ کیږي مسل ډیس انفیکټ مثال کے طور پر دا زموږ سره څوک کم کم مسل پدې کې مطلب هغه خرابېږي. ګوره یو چې کم ده کنه اوله خبره دا ده چې هایپوتینار مسل صحیح شو ورپسې چې کم دي تینار مسل هم پکې راځي صحیح دا مسل. ها اوس چې کله مطلب د تینار یا هایپوتینار مسل چې خراب شول نو په دې خو تاسو ډېر ښه پوهېږئ چې زموږ تاسو سره به د کم تم چې دی کنه دا ایډکشن یا فلیکشن کولی شي never ever no flexion no abduction and no adduction اسی خبره کیږي. ها کچرته مثال زموږ تاسو سره دا زموږ تاسو سره د چا ولا شو مثال کے طور پر دا د هایپوتینار مسل شو مطلب فینګر چې کوم دی کنه فینګر ته هم مونږه روټیشن چې کوم دا کنه دا نشو ورکولې چې کله هایپوتینار مسل خراب شو او چې کله تینار مسل خراب شول نو زموږ تاسو سره چې کم تم دی تم مونږ تاسو روټیشن چې کم دا نشو ورکولې تم تا روټیشن مونږ نشو ورکولې ٹھیک دا نو دا زموږ تاسو سره د چا خبره شوله دا د تم یا مثال دا نرو چې کم دی النر نرو چې دا د دې په اړه باندې ټوټل خبره زموږ تاسو سره دا شوله. اوس د النر نرو سره ریلیټډ چې کم ډیزیز دی کنه چې موږ ورته کلم کی پالسی ورته وایو څه ورته وایو کلم کی پالسی هغه په اړه باندې خبرې کوو خو آی تھنک چې د اذان ټایم دی د ماښام نو زموږ کومه ان شاء الله افټر دیٹ بیا لیکچر شروع کوم سو ان شاء الله تر دې پورې تاسو له دمو کې زبموږ کوم او دې کې چاته څه کوېسچن وي څه خبره وي تاسو کولی شي ټیک ده ډیره زیاته مننه.